نو دام یو لفظ مبهم او مشکل دی چې زمونږ کې ودرېږم او قبلې ته مخ کوم او الله اکبر ویم نو دې لفظ الله اکبر ویلو کې څه راز دی وای دې کې راز دا دی چې اے الله ته ډېر لوی په ما څومره حلال سیزونه چې وو ټول مې په ځان حرام کړه او تا ته ودرېدم دغه وجه ده چې دې مونځ کې ړومبني تکبیر ته تکبیر تحریمه وایي نو تحریمه د حرام نه وتی دی تحریمه ورته ځکه وایي چې کوم سیزونه د مانځه نه بار په سړي حلال وو هغه ټول په مانځه کې په حرام شو مثلا خبرې کول تا ته حلالې وې آپ منس کے پتا حرام شو روٹے خوراک پتا حلال ہو آپ منس کے پتا حرام شو سلام اچول و غستل پتا حلال ہو آپ منس کے پتا حرام شو وغیرہ وغیرہ نو بے مانزنا چ سمر حلال سیزو ندی اے اللہ اگر ٹول میں پزان حرام کرو او تا تو ادرے اس ابتدائی پچھ کئی ابتدائی کئی پا سبحانک اللہم باندے سبحان اغا پاک ذات اقدس توائی چھ پدے کائنات کے دا اللہ نزیات پاک بل سوک نشتا او دارشی نزیات پاک او سمرا پاک دے نو شیخ سادی سے ابتجاوے اغور تیل اے برتر از خیال و قیاس و گمان وهم اے برتر از خیال و قیاس و گمان وهم ما ہم چشنی دیم و خاندیم و ماندیم دفتر تمام شد و بپایان رسید عمر ما هم چونی در اول وصف تو مانده اے برتر از خیال و قیاس و گمان و اے غزاتا چه نپ خیال کے رازے نپ گمان کے رازے او نپ وهم کے رازے اللہ غزات تے چی آر سمر خیال از غلے نو پا تصور کی بیرانہ وستیش نبے پا خیال کی را وستیش نبے پا گمان کی را وستیش ما ہم چشنی دیم و خاندیم و ماندیم اے اللہ تا غزاتی چه نه په خیال او نه په وهم کې راځي سمره می چې اورېدلی دي نو د هغې نه م بالا ترې سمره دنیا د علم می چې د نظر نه وتې ده نو د هغې نه م بالا ترې اوس دفتر تمام شد و به پایان رسید عمر دفتر تمام شد و با پایان رسید عمر ما هم چونی در اول وصف تو مانده ایم دفتر تمام شد دا علم دفتر او دلی کلو دفتر اخلاصی شد لیکن ز ما هم چونی در اول وصف تو مانده ایم والله العظیم چستا پڑھوں بھی صفت کے لگیائیم عمر میں تمام شو علم میں تمام شو دفتر میں تمام شوی لیکن زستا پڑھوں بھی صفت کے ملادویم تشویم نے اللہ
څه شان دی او څه ذات. نو ابتدا د منځ تکی په سبحانک اللهم سبحان هغه د پاک ذات نو بل څوک شته چې هغه ته پاک وویلی شي؟ څوک شته؟ بیا زمونږ دې زمانه کې هم لا څوک پاک شته؟ هر سړی ته چې ډیوه ور رڼا کې نو جهنم به درته پکې ور ښکاره شي. هر سړی دا اسلام اسلام خبری چې مونږ کوو دا تر هغې پورې دي چې تر څو پورې د دې ټکراو نه وي راغلی زمونږ د نفس د خواهشاتو سره. چرته چې زمونږ د نفس د خواهشاتو سره ټکراو د اسلام راشي هغه وخت کې بیا ته تماشا وکړه چې ته د اسلام څومره اتباع کې او د خواهشات نفسانی څومره اتباع. نو اسلام زمونږ دا داسې شی دی لکه دیګرام یو مارغه دی. دیګرام یو مارغه دی چې هغه د قرآن حافظ دی، قرآن ورته یاد دی، نو هغه د شپې په دې ونو کې ناست دی او قرآن لولي. چې قرآن وایي نو دې آواز ته نور مارغان راغونډ شي او د سترګې پټې کړي او قرآن وایي نو دا مارغان ورته نږدې راشي او د ده دا خوشاوازي او آواز ولا خوند ورکړي. نو د سترګې پټې کړي او داسې د سترګو کې لږې غوندې وغړوي او پکې وګوري چې کم مارغه پکې غټ دی. نو چې کم مارغه پکې ښه سور وي او ښه غټي نو قرآن وایي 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 او هغه مارغه ته شیش برابر کی او غړپ پنجې ورواچي راوینیسي نور مارغانو تختي او دی هغه راونیسي او ویې خوري. الله دې کروڑونه رحمتونه ووري د رحمان بابا په قبر باندې. اغه وای هر قاری چې بی عمل قران لولي، هر قاری چې بی عمل قران لولي د په مثل دی ګرام قران دام دی. د شعر ته وګوره، هر قاری چې بی عمل قرآن لولي د په مثل دی ګرام قرآن دام دی. کم قرآن لستون کې چې په قرآن په خپل عمل نه کوي د ده مثال داسې دی لکه دی ګرام مارغه چی دی. دی ګرام مارغه قرآن د خدای دپاره نه لولي، دیګرام مارغه قرآن چې دی هغه د مارغانو نیوو دپاره لولي. نو عزیزانو تاسو یی مارغان او مونږ یو دیګرامان، نو مونږه دا قرآن دې دپاره لولو چې دا ملوم او دا میخی دی ستاسو د نیوو دپاره. تاسو بیا پکې مونږ په رنگ رنگ شکل کې رانیسو، کلم د مړي په شکل کې رانیسو چې مړی در کې وشي، مړی در کې وشي نو ته مانه تپوس کې چې استاد
استخو پخپلا خری نه پویږي. جی سمرا کفن پکار زویم سلویخ گزا ستا ککور رانیگیم بازار تلار شیو سلویخ گزا کفن روڑی دکه چه استاز ویلی دیکن. نور زره خزی نه پختنه او که چه اغا استاز ایده جی نکو بوده کتنه دا مره چه لمبا تا چه ایسه پکار دی و ایده تخته الوا آغا در بانده سه با دره سوجی روڑی آتسه سیر سوجی روڑی غار دیچ که باندی کیو دا سوجی الوا او کی چه مره تخته توا چه ده تخته الوا بی پخ. خز قرآن خانه در تا دادا می خیده او ما در تا دادا می خیده او سواده که خو با اون ما در تا سکرکه ایخوه خو واده تاسو دمرا لری تلیه دمرا لری چه اغا کرکای که زما تاسو گیره گئی نا ادوم را لره لاره ای اغا ده اسلام و ده نفس جنگی ده واده پتیم که نفس ده وی چه روطه ده نکریزی دیو علق گتا ورا چول دیو پلانه دیو دنگره دیو اغل تا ده خزو باچه ای شروش خواهشات ده نفس شروش آل تا اسلام اسلام ده چای یاد نی بیگان ابل اشپا پا دیتسن که اس خزیم ناستی دی او دوپڑای ماریم پا دیتسن که کینولی لان ده خزی دی ور تا گیر چا پیرا لکان ناست او دبلی غگیگی او لاسون پڑکیگی او پکی دیتسن تیر ما مرگرو تاوی چون بارکم شده پختانه پختانه لاره آقا کڑکای که تاسو نگیری زکا چی علتا جگره ده نفس او ده اسلام راش اسلام چوی چی تواده که نو چنگ بیکه داغی بیین ثبوت د پیغمبر د ودونو او د صحابه د ودونو موجود دی بیین ثبوت واده که نو داسی بکی جماعت تبراشی و نکاب اتڑی و قجوری بویش کی و نو علت نفس تا ترجیح ورکریشی اسلام دا چا یاد نی مری کی چونکه مالان دی گیری نو ما در تا دامی خیده دای دره مداو دای اوم مداو دای رنبانه زیارت تیو دای سلویختی داو دای پلانه دیو دای پلانه دی منگا مره کی ویو چه دا ده گڑی زامن خواسیم ده سڑی زامن ندی کار می سده چه پویو مای وی اشنال پند ورکا چه پند نی ده شگ پند ور پا سرکا چه ارمیگی ماتش یو سڑه ده کوئی پا غاره ولار ده او توی ما لکه غرزی که او دیم داسی داسی کئی ما غرزی که او داسی داسی کئی رستو نا تیلا ورکا چی زیلان ده چی اور میگیم ور پسی مات چی ایو مولا ما تیل تلی ونه نی مانو ولی ویل پا دنیا را میانو دمانو کنجرانو اخرینو که مولای تی اخرینو چکو فروشو مال خبره دی تک کری دا خبره ٹھیک خدا ز مجبور ہم ز اصول ستاسو مخ کے بیانو چی اصول د دین دادی مڑے اوشو بس خلاص خبر ادا نی کپنی سلویخ گزشتاو نا سلویخ گزشتاو نا شل گزشتاو نا چشت دا خپلی وینزلی جامعی دای کپن دیو دا خپل سادری چی دی دای کپن خبر
De capăt? نو زما عزیزانو عرض می داو چه نن دا قوم بالکل د سړی توب نبار ده د انسانیت نبار ده د اخلاق نبار ده اخلاق پکی نشتا تاسو د خپل زمانه دا د شلو کالو دویشتو کالو اتلس کالو تریس چوبیس کالو الکانو گوری د دې د حرکات سکنات وګورئ د دوی د کرتوتونه وګورئ چې دی کوي څه پکې د ملا زامن شتا پکې د پیرانو زامن شتا پکې د میاګانو زامن شتا پکې د سیدانو زامن شتا هغه عوامو زامن خو پرې ده د خواسو په چا چې لویې جنډې ولاړې دي داغی زامن و گورا داغی تمام اورز داغی تصور و گورا و داغی حرکات سکنات و گورا نو اللہ قهر پہ نازل شو بی اکڑے دا او جونیر کلرکای پسی دا سپی غندی مندی وی بی اکڑے ایم اکڑے دا ایم ڈبل ایم اے ایل ایل بی کرے دا او پا جونیر کلرکائی پسی دا پولیس پس پائی توپ پسی دا سپی غندی منڈی ہوئی دا عذاب دے پا دی قوم کن دے پلاران ایرائی جی جی زوئی میں بی اے کرے سوکم زسوکم زچے چاہتا گڑی دی اگوی پسی گردہ تا خود خدای اسرا نو د بنده دی وا چې د بنده اسرا دی کړی وا بندگانو پسې ګرځا ایم این اے پسې ګرځا ایم پی اے پسې ګرځا منسٹرانو پسې ګرځا مونږ څوک وای نام چاوی چې مولانا صاحب ته ورشي ما مولانا صاحب سره ټمبم نشته کینی په دې پاکستان به میرا غرزولې وې چې د درانه لوټه لاندې باندې پاتې نه ده لوټه نن په دنیا کې وګوره داسې رسوا او شرمېدلی ملک چېرته شته پرون ته اعلان کے چھ میں نے شریعت بل کو پاس کیا ہے نواز شریف سے اعلان کرے ہو چھ میں نے شریعت بل کو پاس کیا ہے تاچہ شریعت بل پاس کرے دے شریعت کے خدا دی چھ کم سڑے اقبال جرم کی کم سڑے پخپلا ہوئی چھ ما زنا کرے دا نو شریعت وی چه دا سنگسار کئی دیکھ دا کنا پر شریعت پوئی گئی خاوری ری پی پوئی گئی شریعت تا گورا و تاسو تا گورا خدا راستی کا دمرم پوئی گئی دمرا پرونی او سلی را نے ماتے بھی جئے مولانا زیب او دس میو منز میو کو خواسی می دی لوی او دس ما تیزی دا سی خوزی دل ای غندی او پوی پینام چا باد را نو تی دی کرنی دی خوزی دل ای غندی او نو مال چی نو خوزی خو مر بای کن اخدای دی بی خو پاس تا نو پوی گی چی تانا باد و تی دی کرنی دی تا تم را ددخ بد انسان بچی نی دی بلکو دمرا نہ پوئی چودس پسشی ماتی گی دمرا پتاورت نشت و دا قوم و شریعت و مذہب دا و شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں
انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد. ازلی بدبخت پر نصیحت انہوں نے ٹیکی. انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد. ددوئی پویول پا فولادی خنجر پکار تا نہ پوئے کہ پاؤ دس ماتی دو باندھے دا سر تے ہوئے والتا لڑا کے پارام تو بنو خو پوئے گی کم آرام توب دے چی دے قوم لنا ورزی کم آرام توب. یو چرچا جوڑا دا نن پٹول پاکستان کی خزا دا جرات کئی پا پاکستان کے چه ما سرا دمرا خلقو بدفیلی کرده دا خزا علل اعلان بیان ور کئی چه ما سرا دمرا خلقو بدفیلی کرده دا ندا ملک دستا کپر اخری اول خدا خزا راونی ساوز ورن دکا کن دیکی دا بیا چه ور سرا چا بدفیلی کرده دا غیو یو راونی سا انتارو گیتی کا کسٹڈی پی والا انٹاروگیٹ کا چتا سو بدفیلی کڑے کا ندا کڑے کہ اقبال جرم ہوئی کو اغم زورن کا نو پنن دنیا دا خدای کی کم مزاق چی دے اسلام او دا مذہب اڑاوی گی دمرا مزاق پا ملکی دا بلشی نہ اڑاوی او آو رہے دا پاکستان ہر حکومت خدای شرمی دلے ولی کو زیدت کرسائے نا ولی زکه چه دو حق دی دو یو حقوق اللہ دی و یو حقوق العباد دی دا خدای جرم چه اوکی پا توبه معاف شه دا خدای جرم دی اوکو توبه دی ویستا معاف که دا بنده جرم دی اوکو آپ توبه نماف کیگی چه سو پوریا بنده در تمافی نہیں کی ننٹول پاکستان پا دری سلوی اخکالا کے دا جناب محمد رسول اللہ مجرمان دی دا نظام مصطفیٰ پا نوم باندی حکومت علی کنا لی نظام وائی ٹول نظام مصطفیٰ پا نوم باندی اقتدار علی دا نظام مصطفیٰ پا نوم باندی حکومت جوڑائی او دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا ملک پا انٹرکان کے اوکا دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا بیسکوپونو کے اوکا دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا میوزک سنٹرو کے اوکا دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا نشترحال کے اوکا چی دا اغا نظام مصطفیٰ سر دا حکومتو نسلو بے گئی نو ناوا دا محمد رسول اللہ دا نظام والی او بیا اغا نظام دا خپولان دے پیمالی عدتو نا بیا پا کی دا یورپ کئی دا امریکے کئی نن پا یورپ او پا امریکا کے خزے پا سرک روان را غاڑے استل او سپول دا دا امریکے او دا یورپ تقلید دے نن ستا پا پاکستان کے دا کی گی کا نکی پرونه اخبارو گوری فوٹوانی بیاراشی او زمونگ خزی او زمونگ لونائی گوری الک دے جینه تغاڑی وطه دے او مخی ورطا مخ سر جنگو لے پرونه اخباراتو گوری دیتا مخزین وی جمعه پورست چراشی مخزین بیا پا مخزین که ستاد دی پلیت ملک دا جنکو فوٹوانی دا دا رزیل بچی چی دی دا دا سور بچی چی دی چی دا چا لون دی دا دا چا خوین دی دی دا دا سور بچی دا دا خنزیر بچی دا دی دا لونو او دا خوین دو فوٹوانی پکے پاغا مخزین کے دا یو خپای دل تا چولی او دا زیخکارا کرے کنی و دا دا رزیل بچی و دا دی دا ملک یا دا قام
دا چې مری د سپی په مرګ مری دا سپی مری دا د خنزیر په مرګ مرداریږي دا مړی دی جنازی دی او زیارت دی او پلانه دی جنازی منازی نشتا نه زیارت شتا او نه سنویختی شتا او نه پدی بخلی کی دا خاطر جمع کی دی ابل اورزنه واقع قدر تاویم اقل بمخوز اقل اغا حال زتا تسوه اس پا دی منبر در تنشه دی وجه نا خدای تا گوری اقلو کئی دا خدای لار اختیار کئی دا خدای دین تا متوجه شئی پرو سکال پرایون کی او خیره شوی و شاید چه سک کال ببیا کی چه یا اللہ جن کی تقدیر میں ہدایت نہیں ہے خدا یا ان کو ہلاک کر دے دا خیره با سک کال بیا کی دا پاکستان پا تقدیر کی ہدایت نشتا دا قوم ز خوب نگورم چه دا قوم بم چرتا رائے راست تراش دا نور پا نالت کی گی لگیا نور کسو غریبان دی پا یو رنگ کے پنالت دی کمالدار دی پا بل رنگ کے پنالت دی کجیدادون و والا دی پا بل رنگ کے پنالت دی نن دا جیدادون و والا و حالو گورا ککرائی والا خز زیادتی ورکی چی دیکی بدننا زنا کی گی و خز بپکی چلی گی دا دوس اغیلم جیداد پا کری ورکی دمو لے پا کری ورکی دیتا نگوری چی دا زما پا دے جیداد کی با گناہ کی گی او دا دے بزا خدای لے جواب ورکو ننستا سمرا گندگی چی کی گی دا دا جیدادونو والا دا جیدادونو والا ما پسترگو اولی دا زی گورم چه خدای را نیولی دی گورم زی داوری دو خبری نکو زی گورم تماشی با در تاو خیم دا جیدادون والاو دا جیدادون والا قبرونا ما پرانیستی لی دلی دی او خکراور لرمان تیراوتی مالی دلی دی پستر بو خکراور لرمان یو قبر پا صدر کی پرانیستو چه تختای تی لره کا داس لرمان تیراوتو داس عواز تیراوتو چه اتو رزی زماغ و گونو کار نکولو دادا او ریدو خبری در تنمه وقتی طور خوب تسل دو دریس و روپو تا خوشحالیگی انجام بده دایی چی دسپی غنده بلانده پا قبر که غاپی اغا ملاوسم جونده ده ده یو قبر سر پا جماعت که امامو دری ورز امامتیو کرو تخته دو مدرسه تراغ الک اولی ویل پا خدای قسم چی دا قبر والا طولش پا پا قبر که دسپی غنده غاپی لشپا دا دی قبرنا دا سپی دا غپا آواز رازی دا دی مرگ دا سپو دی دا با دا سپو گون دی غاپی پا قبرونو کی او خکرور لرمان با ستاسو ملمانی پا قبرونو کی حکومت نا خدا تا حکومت خود چر تا لو فران لو چگان زناکار شرابیان بدماشان دی خلقو تا پلاس کرد شیخ رشیدم استاد پاکستان وزیر دے چه بار ملکونو تلارشیم گڑی گی او قدلتیم گڑی گی اگه نا خدا توقع مکوا زبیمارم ربا میخا پکی دو
ډاکټران می پلار را تراوسته دوایان به را کی ټیکېدم نه ډړه به می خپل یو بوډای خزر آله ما ته وی بچیا تا باندې څه چل دی مړه می خپکی په دې کټلنګ را تکې نه استویل بچیا واوره زړګی لا ډاډ ورک پخپلا مدام به څوک ډاډه کوي وشتلې زړونه بچیا دې خپل زړه له پخپلا ډاډ ورکوه په ډاکټرانو پسې مګر ځه بچه دا یوې د کټ او چتر پاسې د مو ټیک ټاک شوم تر نن هم ټیک یم نو دا خپل ځان په خپله ټیک کوي بل چا نه دا توقع امید مه کوئ چې دی به ما ټیکي واخر دعوانا عاقلا راش راش په قرآن کې دی مزی کذی زی زی جمعیت لبرازی آئے کذی زی زی جمعیت لبرازی عاقلا راش راش پا قرآن کی دی مزید